بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. عزت مندو مسلمانان ورونو، د ایمان سمرا او د اسلام خوږه میوه او د دین اسلام او د اعمال صالحه او د دې سپېڅلي دین او عقیدې نتیجه او خوږه میوه چې مومن ورته په امید دی او د مومن ور باندې ایمان او یقین دی، چې د دې ایمان او د دې لږ تکلیف د وجې نه چې مونږ یې په دنیا کې تیروو او شرعي مکلف یو د الله د طرف نه په ځان باندې پابندي اوامر او نواهي عملي کوو، د دې یو لویه عظیمه بدله ملاویږي، یو لوی انعام ملاویږي، په څو چند ملاویږي، د هر یو نیکۍ لس چنده او بېشماره حساب سره الله عوض او بدله مؤمن ته په هر یو عمل باندې ورکوي. هغه دار الجزا، هغه د بدلې او د انعاماتو د ورکولو ځای، هغې ته الله جنت ویلی دی. او الله جل جلاله مونږ خبر کړي یو زیره را باندې کړي په دنیا کې، وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار. مؤمنان لرا او عمل صالح کوونکو ته زیره واوروا چې د دې لپاره به جنتونه وي. زمونږ استاسي په دې پروګرام کې د جنت احوال او د جنت پیژندل او د هغې متعلق د قرآن او سنت په رڼا کې بعضې ضروري خبرې بیانول دي. عزتمندو، په تیر شویو پروګرامونو کې مونږ هغه اعمال او اسباب بیان کړل چې هغه سبب دي د دخول د جنت، چې الله جل جلاله په هغې باندې مؤمن جنت ته داخلوي. هغه عبادات شرعي دي، د شریعت په رڼا کې مؤمن په هغې باندې مکلف دی. مونږ تر دې ځایه پورې مسلمانان ورونو پیژندلي دي شپاړس اسباب او اعمال چې د هغې د وجه نه انسان جنت ته داخلیږي. الله په قرآن کریم کې یا په حدیث مبارک کې د هغې عمل په عوض کې د جنت زیری او انعام ټاکلی دی. ولسم د هغې نه عزتمندو، هغه په دې آیت کریمه کې چې کوم ما تاسو ته تلاوت کړ، د هغې ذکر دی چې دنیا کې الله جل جلاله انسان باندې ازمایښتونه کوي، خصوصا په مؤمنانو باندې ابتلاءات راولي، تکالیف بدنی، تکالیف مالی، تکالیف او دارنګه شرعي، او انسان په هغې مکلف ګرځي چې دا برداشت کړي، د هغې مقابل کې صبر وکړي. او کله چې انسان کې د صبر ماده راله، نو د هغې عوض دی
جنت د الله په نس باندې وبشر الصابرين ډیر زاین کې قران کریم مونږ ته زیره راولول دي چې صبر کوونکو ته زیره او خوش خبري واوروا سوره بقره کې الله فرمایلی وو چې زه به تاسو باندې ازمایښت کوم د ویری د لوګي د مال د کمولو د نفسونو د نقصان د آمدنۍ د کموالی د دې ټولو ازمایښتونه او ابتلاګانې به در باندې کوم ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين د دغې تکالیفونه چې مخکې ذکر شوه په وخت کې تاسو باندې ابتلا الله کوي خو تاسو به کلکیږئ صبر به کوئ صبر على المصائب به کوئ چې کله مو په مصائبو صبر وکړ نو دا زیری شو چې وبشر الصابرین صبر کوونکو ته زیری واوروه چې دوی ته الله ورکوي اجرهم بغیر حساب دی بی حسابه بی شماره بدلا او اجر الله جل جلاله صبر کوونکو انسانانو ته ورکوي صبر بندوال ته وایي حبس معنا سره دی او دلته صبر په قرآن او سنت کې په درې قسمه استعمال شوی دی صبر عن المعاصی د ګناهونو نه بندېدل چې کوم کارونو نه مونږ الله منع کړی هغې نه پرهیز وکړو بند شو صبر على الطاعات عبادتونه دي طاعتونه دي په هغې باندې بند او کلک پاس مضبوط پاتې کېدل او صبر على المصائب تکالیف راځي انسان ته په دنیا کې او د ایمان راوړلو سره تکالیف انسان ته ډیریږي ځکه الله جل جلاله مونږ خبر کړي وو چې احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون آیا دا خلک ګمان کوي چې دوی به پرېښودل شي چې آمنا اول بس نجات حاصل کړ او په دوی به هیڅ ازمایښت او امتحان نه کیږي نه نه خامخا به کیږي د ازمایښت او د امتحان دور به په ژوند کې مؤمن ویني نبی صلی الله علیه وسلم مونږ تاسو ته فرمایلی دي چې د ټولو نه ډیر بلا او مصیبت په انبیاو راغلی دی ثم الامثل فالامثل هر څوک چې درجه الله ته نږدې وي ډیر غوره انسان وي هغه باندې مصیبتونه امتحانونه ډیر راځي او امتحان اخیستل کیږي د هر سړي نه په قدر د دین باندې چې دین یې څومره الله ته خوښ وي او څومره دین کې د هغه قوت زیات وي هغومره ازمایښ او امتحان پرې سخت راځي عزتمندو دا که انسان فکر وکړي دا د عقل سره موافق کار دی او موافقه خبره ده یو انسان په دنیا کې امتحان اخلي نو د امتحان د اخیستلو په وخت کې د چا نه چې امتحان اخلي د هغه استعداد ته ګوري د چا چې درجه لوړه وي څومره اوچت وي په استعداد کې په قوت کې د هغه امتحان سخت راځي او څوک چې کمزوری وي نو امتحان د هغه نه آسان او کمزوری امتحان اخیستل کیږي یو څوک په اوله درجه کې دی په اول کلاس کې دی دویم کلاس کې دی آسان آسان سوالونه آسان امتحانات پرې راځي څومره چې ستا د درجه اوچتېږي لوړ په تحصیل کې مخکې ځي نو امتحانونه درنه سخت سخت اخیستل کیږي نو دې وجنا هر څوک چې د ایمان په درجه کې لوړې مرتبې ته رسیږي او غومره الله تنه امتحانونه هم سخت اخلي وګوره مونږ او تاسې د انبیاو سیرت وګورو ابراهیم علیه السلام ابو الانبیا دی د ټولو انبیاو پلار دی لیکن وګوره چې کله د ده مرتبه الله ته ډېر د الله خلیل دی خاص رازدار دوست دی خو څومره ابتلاعات او مصیبتونه چې په ابراهیم علیه السلام باندې د هغه په ژوند کې الله راویستې دي دا یې په بل چا نه دي راویستې اور ته اچول شوی دی د مشرکینو او د دشمنانو د لاس نه د دپاره ډېر خشاک را جمع کړه اور یې بل کړه په اور کې کیښودی چې ویسوځئ دارنګه
قوم د خپل کلی کور نه شړلی دی پلار شړلی دی مهاجر کړی دی الله جل جلاله په ازمایښت راوستی دی چې خپله ښځه او بچی یې په یو شاړه دښته کې پرېښی دی او دی لیږلی دی چې ته به دا پرېږدې او زه به د الله کور به جوړی کله چې زوی راغټېږي ځوانېږي بیا په ازمایښت کې چې دا به اوس حلاله یې نو د دې وجه نه وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن نو د دې وجه نه عزتمندو ایمان سره ابتلاعات لازم دي ابتلاعات او مصائب او تکالیف ورسره تړل شوي دي خو د تکالیف په وخت کې حکم مؤمن ته دا دی چې وبشر الصابرین ته به د هر تکلیف مقابل کې کلک ادرېږې په خپل عقیده او په ایمان باندې تکالیف او امتحانات او ازمایښتونه به تا ته ستا ایمان نه ضایع کوي ایمان ته به دې ضرورت نه رسي بلکې ایمان به دې نور هم قوي کېږي نو د دې وجه نه د مصائبو په بدل کې الله زیری ورکوي چې هغوی ته مصیبت ورسیږي خپل ځان الله ته راجی کړي الله رضا تسلیم کړي نو اولئک علیهم صلوات من ربهم رب یې ډېر صفتونه کوي رب ډېر رحمتونه پرې رالېږي او هدایت او سید لارې ته برابرې د هغې بعضې مصیبتونو مثالونه په احادیثو کې عزتمندو درته ذکر کوم په دې پروګرام کې چې په مصیبت باندې صبر کول سره صراحتن الله د جنت وعده کړې ده زموږ موضوع دا ده چې هغه اعمال چې مونږ په جنت ته ځو یو د هغه اعمالونه چې مونږ ته الله د جنت وعده راکړې ده په مصیبتونو باندې صبر کول دي انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي وما د نبی صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دی یقول ان الله قال اذا ابتلیت عبدی بحبیبتیه فصبرا عوضتهم منهما الجنه الله په یو ازمایښت وکي امتحان وکي په یو بنده باندې مصیبت پرې راغی مصیبت دا راغی چې دواړې سترګې ترې واخیستلې روغ وي لیدونکی وي بنا وي دا د لیدلو نعمت الله دنه واخیسته سترګې دنه د لیدلو ختم کړه نو ګوره په غټ امتحان کې رالی او دا سترګې ډېر لوی عظیم نعمت دی چې الله یو مؤمن ته ورکړی دا نعمت یې ته واپس واخیست دا هر څه چې مونږ ته الله راکړي دي دا د الله نعمتونه دي مونږ ته یې په غیر د زمونږ د غوښتلو نه راکړي دي که لاسونه راکړي که سترګې راکړي که غوږونه راکړي دي که خوله او ژبه یې راکړې ده که عقل او دماغ او صحت یې راکړی دی خو دا الله نعمتونه دي مونږ د دې نعمتونو په قدر اله پوهېږو چې کوم نعمت رانه واخیستل شي نو د سترګو د نعمت د عظموالي د غټوالي د ډېروالي تپوس د هغه چا نه وکړه چې ړوند دی د سترګو نعمت یې اخیستل شوی دی هغه به وایي چې دا ټوله نه دې بادشاهي څوک راکوي نه دې اولاد راکوي نه دې مال راکوي هېڅ شی دې نه راکوي خو سترګې دې مې جوړې دا د هر څه نه ډېرې ګرانې او محبوبې دي د انسان بدن ته خو یو چا باندې الله ازمایښت راوست دا سترګې ترې واخیستلې نو فصبره په دغه وخت کې د انسان صبر وکړ او جزع فزع شور شغب ناشکری ونه کړه کلک پاتې شو ایمان مضبوط چې بس د الله نعمت و الله راکړی و الله رانه واخیستی او زه په دې باندې هیڅ ورخطا او هیڅ خفه نه یم ما الله ته ځان سپارلی دی انا لله و انا الیه راجعون یې وویله نو عوضتهم منهما الجنه د دې دواړو په عوض کې الله وایي زه جنت ورکوم نو ګوره الله رانه نعمت اخلي نعمت را باندې بندوي تکلیف راکوي مونږ به صبر کوو الله به جنت راکوي دا په مصیبتونو باندې صبر کول دې سره مؤمن ته یقیني جنت ملاویږي بل مثال عزتمندو واورئ چې د صبر په عوض کې چې کله مؤمن په مصیبت صبر وکړي جنت ملاویږي ابی هریره رضی الله تعالی عنہ فرمایي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی چې ما لعبد المؤمن جزاء اذا قبضت صفيه من اهل الدنيا ثم احتسبه الا الجنه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي چې الله ویلی دی حدیث قدسی دی د مؤمن بنده د پاره ما سره بل بدل نشته کله چې د یو غره د تګران
ولد او د د کورنۍ نه څوک زه روح د هغه قبض کما په دنیا کې نو ثم احتسبه دی د هغې ثواب او بدل د الله نه وغواړي صبر پرې وکړي زما سره د ده په دې صبر په عوض کې د صبر په بدل کې بل څه نشته په غیر د دې چې هغه له جنت ورکوم نو یو د مصیبتونو نه څه دی ستا د یو ګران او محبوبانو نه یو څوک د هغه نه روح اخیستل هغه باندې مرګ راویستل هغه باندې وفات راویستل ته ژوندی یې په دنیا کې ستا غوره غوره دوستان دي ستا ورونه دي ستا بچی دي مور او پلار دی ښځه ده نور نږدې رشته داران او قریبان دي چې کوم تاته محبوب دي دی نه چې هر څوک ستا نه الله اخلي او ته په دغه وخت کې د الله نه د دې ثواب غواړې د دې مصیبت اجر غواړې الله به د دغې مصیبت باندې د صبر په عوض کې او د هغې د ثواب غوښتلو په عوض کې الله تا ته جنت درکوي لکه د دې نه صراحت مثال بل دا دی انس رضی الله عنه فرمایي وی قال النبی صلی الله علیه وسلم ما من الناس من مسلم يتوفى له ثلاث لم يبلغ الحنث الا ادخله الله الجنه بفضل رحمته اياهم مسلمان داس نشتا چې داغه نه الله وفات کی درې ماشومان چې هغه بلوغ ته نه رسیدلی مگر الله با دغه انسان چې د دې ماشومانو داغه د بچو داغه د زړه د ټوټو داغه د زړه د میوي روح ورنه واغستل او دې انسان صبر وکړ الله ته الله به جنت ته داخلي به فد رحمت اياهم په سبب د احسان د مهرباني د الله چې په دې سره کوي خدا جنت با داستا د مصیبت په بدل کې د الله په رحم او فضل باندې تاته ملاويږي د دې وجنه نبی صلی الله علیه وسلم د دې په فضلات کې ذکر کړی دي د چا چې دعا نابالغ بچی مړ شي هغه به د ده نه مخکې وړاندې فرت وي او د ده شفاعت به کې جنت ته بیبیي نو چا ول که یو او که یو مړ شي هغه به هم د ده سفارش کوي او د ده به نه مخکې وړاندې وي فرت به وي د ده او د ده شفاعت به کې جنت ته بیبیي نو د دې وجې نه کله چې د چا یو ماشوم مړ شي او دا انسان پرې صبر وکړي نو الله جل جلاله ملائکو نه تپوس کوي چې د دغه انسان د زړه میوه ما راواغیستله قبضت ثمرت فؤاده د زړه میوه مې ترې راواغیستله او د ده مې ماشوم بچی د هغه روح واغیستله ترېنه دا قبض مې کوي نو ده څه کوله هغه چې کله وایي چې ده صبر کوي نو نبی صلی الله علیه وسلم وایي چې الله وایي چې بس ما د ده د دې صبر په عوض کې زه ورته جنت ورکوم چې کله د مور او پلار نه د هغه واړه ماشومان اولاد مړه کیږي نو دا وړوکي ماشومان اسې الله جل جلاله د هغوی مینه او محبت د مشرانو په زړه کې اچولی دی بیا خاص کر چې د سړي خپل اولاد وي نو دې اولاد ته ثمرة فؤاد د زړه میوه ویل کیږي نو دا د زړه میوه شي د چا نه الله واخلي او دی په هغې باندې صبر وکړي الله پاک به جنت ته داخلوي یعنی په مصیبتونو کې د دنیا هغه تر ټولو نه لوی مصیبت دا دی چې د سړي واړه بچي اولادونه مړه کیږي او بیا دا انسان پرې صبر کوي نو جنت ته پرې الله داخلوي د مؤمن شان ډېر عجبه دی حدیث شریف کې راځي عجبا لامر المؤمنین ایمان ډېر غټ نعمت دی ډېر لوی دولت دی چې الله یو انسان ته ورنصیب کړي د ایمان نه بعد هیڅ کار ستا په تاوان نه دی خو تر څو چې ایمان دې ضایع کړی نه وي ټول کار د ده په خیر باندې روان وي که چېرته مصیبت درته رسیږي نو ته صبر کوې الله د جنت ته بیا داخلي ګناهونه دې معاف کوي او که چېرته در باندې انعامات کیږي د الله طرف نه نعمتونه کیږي نو ته پرې شکر ادا کوې په دې دې هم الله پاک جنت ته داخلوي نو صبر او شکر دا د مؤمن د پاره په دنیا کې مهم دي ځکه دنیا کې به کله تا باندې ابتلا بالنعم کیږي
ازمایښتونه به د ایمان نه بعد الله در باندې کوي، ښه نعمتونه به در کوي، ښه مال به در کوي، ښه عزت به در کوي، ښه بچي به در کوي، ښه قدر به در کوي، خو ته به شکرګزار جوړېږې، ځکه ایمان درته دا تقاضا کوي شکر به وباسې. د دې نعمت نسبت به الله ته کوي او د خپل بندګي به الله ته خاص کوي، عبادت به کوي، دا شکر دی د نعمتونو، الحمدلله به پرې وایې. او یا به په دنیا کې مصیبتونو سره مخ کېږي، ابتلاعاتو ازمایښتونو سره مخ کېږي. کله چې د ابتلاعاتو ازمایښتونو سره مخ شوې، نو د هغې په عوض به ته صبر کوې، چې صبر دې وکړي بیا دې الله جنت ته داخلې ورباندې. دین اسلام چې الله مونږ ته را کړی دی، دا یاد باندې ډېر غټ انعام کړی دی. بیا کله چې د الله محبت چا حاصل کړ، نو فالکل حینن، بیا هر څه آسان دی مؤمن ته، هیڅ کار مخې ته مشکل بیا نه پیدا کېږي. د ایمان سره بیا وروسته بل مشکل نه پیدا کېږي انسان ته. دا عزتمندو ولسم سبب شو او هغه عمل شو چې د هغې په وجه باندې انسان الله جنت ته داخلوي مؤمن. اتلسم سبب یې دا د عزتمندو چې انسان هغه احسان کوونکی وي، ځکه الله جل جلاله بار بار قرآن کریم کې ذکر کړی دی چې الله یحب المحسنین، احسان کوونکی د الله ډیر خوښ دی. یحب المحسنین، ښېګڼه کوي، ښه سلوک کوي، خبل ته خیر رسوونکی دی، او اخلاص کوونکی انسانان د الله ډیر خوښ دی. د الله سره احسان د الله په بندګۍ کې اخلاص کول دي. ان تعبد الله کانک تراه، خپل عبادت خالص لوجه الله الکریم وګرځي، او د الله په عبادت کې د هیڅ مخلوق لحاظ ونه ساتي، دا احسان دی، اخلاص نه عبادت دی. احسان د مخلوق سره خپل خیر رسول مخلوق ته دی، که د لاس نه دی په واسه وي خیر، که د ژبې نه دی په واسه وي، که د زړه نه دی په واسه وي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم.